یار جی زمگا تعلق چوتی پول سره استاو سره الله خو کی السلام علیکم زمگا پاک پوج زمگا سره ډیر خدمت کړي راغلی ډیر متاثرین روح کړي موږ سره امداد کړي دي خو به یو د سه ناروا راغلی دي چې قدم د غشتو د دوه قدمو نتیجه وبر روانې وي ډیر دغه وي خو موږ سره ټول سپورټ پاک پوج کړي دي او زمگا د نیازبین سرکارونو موږ سره کړي الله دې ټول سره خو کی او کوشش داری رو را چه کم کورونا او سمسو بو کی رو دغری زمونگ رونو دوی سرا امداد دیر دیر رو که ولی چرا طول خلق متاثر شیوری غریبانان و اللہ در دوی رو گیا که چرا فاق پوجو پا دغا اپریشن کی سانو آغا سی بی رسکی اپریشن کی نو ایسا نو آغا سی سگن جی بیا با نقصان دیر شوی یره جی ډیر زیات نقصان بشه ولی چې دنگ مخامخ یو کور که لسته زنانوی او یو دو سری و اغوی گیر و اغوی مروخ کی و دست نور هم دیر خلق روخ کیری مونږه په خپل کښتو کې ګرځولیو د سکلو بو مثال روجي هر یو شی مونږ لاره رسول لري صرف دا خبره را چې خوب هم نره پوره بے سکونه یو مونږ له شکر دی دوی میډیسن هم را رسول لري او هر کس هم امداد کړی دی.